درنوریدونکو په دې لنډ باس کې را سره مل ده د سیاسي چارو شنون کې خغله هدایت الله پختین. خغله پختین سلام، وخت مو په خیر. خغله پختین، په قطر کې د خبرو اترو د زندیدو لامل څه ده؟ په قطر کې د خبرو په وړاندې د خند او ځند لاملونه بیلابیل دي. یو دا چې لومړی اجنډا نه و جوړه شوې، ځکه دا اجنډا باید له مخکې جوړه شوې وای تر څو دواړو باس پی کړی وای. نو دې اجنډا جوړېدل وخت نیسي. کوم مسائل چې مطرح کیږي دا به لیک ډول کیږي، خپل مشرانو ته هغوی سره به سلا مشورې پکې وي، بیا به هماغه اجنډا د هغوی اساس تغییر او تبدیلي پکې راځي، هغه باندې بیا جارو بس کیږي. او بله د افغانستان دغه د مذاکره کوم ټیم چې دا یا د طالبانو له خوا کوم ټیم چې دا له ډېر وخت یعنی تقریبا شپږ میاشتې وروسته د امریکا او طالبانو تړون پر اساس هغه څخه وروسته سره مخ کیږي. که چیرې دغه مخکې شروع شوی وای اوس به موږ تاسو خبرو اترو ته نږدې شو. بل دغه اوږده جګړه د دغسې نه شو کولای چې ډېر په لنډ وخت کې د هغې څخه د مثبتو پایلو تمه ولرو. وخت نیسي، وخت اړتیا لري، جارو بس به ډېر پکېږي، خو موږ تاسو باید حوصله ولرو کول دغه کندي او دغه مشکلات به حل شي. بله ښاغلی پکتین، د ملي دفاع وزارت سرپرست ویلي چې طالبانو د ډیرو امتیازاتو ترلاسه کولو لپاره جګړې ته زور ورکړی دی. د جګړې دوام د سولې په بهیر څه ډول اغېز درلودلی شي؟ دا د طالبانو امریکا د تړون څخه وروسته موږ تاسو ګورو چې د افغان حکومت لوړپوړي چارواکي او هندویان دغه اداوي کوي چې یو بیلابیلو سیمو کې ناقص ضد و ناقص معلومات ورکوي، یا د تلفاتو کې لوړوالی او همدارنګه په حملو کې زیاتوالی، دغه تر څو د امریکا او د طالبانو ترمنځ کومه هوکړه شوې دا وښیي چې طالبانو په خپلو هوکړو باندې وفا نه ده کړې. نو دا هغلته دا د سولې د تخریبولو هڅې دي، او دا زه فکر نه کوم چې دومره د طالبانو له لورې د حملو زور اخیستی وي، ځکه مخکې موږ تاسو لیدو چې په ښارونو کې به بیلابیلې حملې ترسره کېدي، تلفات به موږ تاسو لرل، اوس هغه موږ تاسو نه ګورو. اوس بدلون راغلی دی، جنگ کې کموالی راغلی دی، ځای نا ځای جنگ به وي، ځکه د سولې خبرو تر څنګ جګړه هم دوام لري، او دواړه لورې هڅه کوي چې په جګړې کې هم ځان پیاوړی وښیي. او دا د وزارت دفاع د سرپرست خبرې، دا د هغه د سولې د امریکا او طالبانو ترمنځ چې کوم تړون شوی د هغه تحریب هڅې دي. ښاغلی پکتین، یو طالب چارواکي ویلي چې دوی له افغان حکومت سره ائتلاف نه کوي، د طالبانو د دغه چارواکي دا خبره په څه معنی؟ زه فکر کوم چې طالبانو دا اوس منلې ده چې افغانستان کې انحصار د قدرت یوې ډلې او ټپلې ته که قدرت ورکول کېږي هغه به بیا سردرد جوړېږي. که طالبان بیا هم په دې اند باندې راځي چې افغانستان کې دوی د قدرت لاس کې واخلي، دا هېڅکله نه افغان ولس ورسره مني او نه هم د افغان ټولنه دې ته آماده ده. افغانستان کې یوازې د حل لاره مشارکت ده چې ټولې ډلې او ټپلې په هغه کې ځان وویني، او که دغه څرګندونې د طالبانو لاړه ښه شوي باید هغه څوک چې دا څرګندونې کړي باید ښکاره شي، او ځکه دغه څرګندونې د دوی د تحریک خلاف دي. هغوی بار بار په خپلو څرګندونو کې د هغوی رسمي ویندویانو دا خبره کړې ده چې په افغانستان کې مونږه د انحصار په لټه کې نه یو. خو دغه خبرې زه فکر کوم چې یا د دوی ادرسه شوې نه دي، یا دغه څوک چې دا خبرې کړې دي باید دا ښکاره شي او د ده څخه پوښتنې وشي چې ولې دغسې څرګندونې په داسې اساسو شرایطو کېږي. د سیاسي چارو شننکه له تاسو ښاغلی هدایت الله پختین ډیره زیاته مننه کوو چې په دغه لنډ باس کې مو راسره ګډون وکړ. خوشاله اوسئ.